السلام عليكم وعليكم السلام سرجي سنگ پامیر سکول دے دا او دا جی دا پامیر سکول دا دا زمون ڈائریکٹر صاحب دا خا خا جی خا خا ڈائریکٹر صاحب سنگ ہے طبیعت ہم خرے ٹھیک ٹھاک ہوئی سرجی دا پیسے دا سا خبری دومرا ڈیری دی منگ پسی دا خو بابا جی دا کتابونی دا بوکس دی دا ٹیوشن فیس دی دا کلاس فیس دی ڈائریکٹر صاحب زما دی حال تو گورم معذورم رشکا چلوں ما چې دنه زه یو ښه انسان جوړ کړم تومره پیسې خو زه برداشت کولی نه شم سرجی زه به د خپلې جامې د خپلې چپل یم چې زه خرڅې کړم زه پې دا بیل نه شم پوره کولی زه ګزاره په کې وځم ضرور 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 ولې به صرف ځان کاکاجي لکه خیر په ارامه سره ته څومره یې دغه برداشت کولی شي دا سا تا ته به ویلی دي چې په داسې غټو سکولونو کې سبقونه مه وایه کاکاجی دا برداشت کولی شي سرجی ٹھیک شو بس اللہ دی قدر وکړه جی بس ٹھیک شو جی بس دا پیسې سي دا صرف دا کتاب من غریب خلکو سره ډایرکټر صاحب ډیر گزاره کوم ډیر مهرباني الله دې زړه شي دا زموږ کار دې زموږ خدمت دې د ماشومان مهرباني ډیر زیاته مننه کوم